زه خو دا خبره کوم چې کم خلک سازشونه کوي یا دا سازشونه کې یا په داسې قسم منصوب بندو کې چې په هر پارټۍ یا په هر ګروپ کې چې وي ناکامي د هغه خلکو مقدر وي. زما باقای ژوند چې دی ان شاء الله سوپر زما ژوند دی ان شاء الله د جمعیت مضبوطۍ دپاره جمعیت د مخې ته بوتلو دپاره په ضلع تور غر کې او په هزاره ډیویژن کې به ان شاء الله زه خپل جاني مالی کردار به ادا کړم. تاسو دومره وخت تیر کړی و دومره والا ټایم ورکړی و دومره والا ځان ورکړی و سیګیله زړکې شته که نه؟ دا د این پی د مشرانو د هغې ننم پرون مې هم قدر کوو نن هم قدر کوم او مال لپاره هغه قابل زیم جمال خان اور دی ټیم تاسو ګورئ آصف نیوز افیشل دی ټیم موږ سره یو درون میلمه موجود دی سابقا ناظم تحصیل کنډر حسن زئی سید شهزا شاه چې کوم نن کاغذات جمع کړ جی یو آی ټکټ نه دا تحصیل میئر کنډر حسن زئی له هغو سره به خبره کړو د الیکشن حوالے سره اور کیونکې هغو څه ورځې پهله این پی هم پرېښې ده هغې حوالے سره هم چند سوالات کړو. ډیره مننه شاه صاحب آصف نیوز له انټرویو راکول لپاره اور تاسو نن کاغذات جمع کړه ټولو کې پهله خو دا احساسات ماته وایي چې جی یو آی تاسو جوائن کړه څه احساسات دي ستاسو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه د جمعیت د مشرانو د حضرت مولانا فترمان صاحب صوبائی امیر مولانا عطارحمان صاحب او د ضلع امیر مفتی عزیز الله صاحب او زه تمام اکابرینو چې کوم دی ډیر زیات شکر گزار یم چې جمعیت علما اسلام قائدین چې مالا کم عزت را کړل او کم اعتماد په ما باندې کړل زه به ان شاء الله تعالی کوشش کوم چې زه د مشرانو په اعتماد باندې پوره پوره کوشش شم. څنګه چې ما خپل انټرو کې مو وایي تاسو پهله چې دی این پی سره تعلق نو تاسو ډیر اکټیو وایي څه وجه جوړه شله چې تاسو ته د هغو بعض خلک دا هم وایي چې دو ته ټکټ میلاو نه شو نو ځکه دو جی یو آی جان کړه هغو له به څه جواب ورکوای اور جی یو آی کې تاسو له څه شی خوښ شو چې تاسو بیا دومره زر دا فیصله وکړه چې جی یو آی بیا جوائن کړه؟ دا سوپور کې تاسو د سابقه زما پارټي چې وا این پی د هغې خبره تاسو وکړه این پی د تورغر ته په 1988 کې ما راوړی وه او دې کې ما صوبائی الیکشن کړی وه وخت کې 1988 کې ما صوبائی الیکشن کړی وو این پی ما راوستې وه دې تورغر ته ما هغه وخت کې الیکشن کړی وو بیا په دې پارټۍ کې دننه په تورغر کې چې دا هغه ټایم هغه لیاس دی نه دلته تنظیم وو نه د پارټۍ کې څوک وو په تورغر کې دې لپاره ما انتهایي سټرګل کړی وو جدوجهد کړی وو جانی مالی هر څه او داسې دغه ته دا پارټي مو ورسوله چې بیا د دې ځنه دې صوبائی سیټو مو وګټو اور د هغو چې د لپاره ما ډېرې زیاتې قربانۍ جانی مالی زیاتې قربانۍ ما د پارټۍ ته بار ورکړې خو چونکې د پارټۍ د ټکټ مسله نه وه د پارټۍ چې کوم فیصله وه نو هغه د میرټ او د نظریاتو او د انصاف منافی وه عمده یې وجه وه ولې چې د نه مخکې زه څلور کاله تحصیل کنډر حسنزی تور غر زه دلته څلور کاله ناظم پاتې شې زه انا فوز ناظم راغلی یم دلته بیا د جمعیت چې څو پورې خبره ده جمعیت چې کوم دی جمعیت علما اسلام به پاکستان بلکې زموږ د صوبې خیبر پختونخوا دا ترجمان پارټي ده دا یو مذهبي پارټي ده یو دا یو سیاسي پارټي ده بیا د دې قائدین چې کوم دي دا دین د مخ په مخ ته تلو د پاره د دې صوبې د ترقۍ د پاره د مولانا صاحب چې کوم کردار ده د مولانا فضلرحمان صاحب او د جمعیت تمام قائدونو چې کوم جدوجهد ده د اسلام د پاره د اسلامي د غد پاره د فروغ ورکولو د پاره د دې صوبې د ترقۍ د پاره د هغې مثال نه میلاویږي. تاسو به نن دا وګورئ چې نن په دې ملک کې څومره غټه مهنګایي ده روزانه په هر میش کې چې کوم دی پیټرول او ډیزل چې کوم دی 15 روپۍ 10 روپۍ 8 روپۍ چې کوم دی په لیټر کې چې کوم دی اضافه کیږي په دې څلورو کالو کې تاسو وګورئ چې یو سیاسي پارټي چې کوم دی هغه آواز نه اوچتوي د مهنګایي خلاف ما سوای د جماعت علما اسلام نه د جماعت علما اسلام قائد مولانا فضلرحمان صاحب او د هغې پارټۍ چې نور اکابرین دي
اغی د دې ظلم خلاف د دې مهنګای خلاف چې کم تحریک شروع کړل کم اپوزیشن اغه کړل په اسمبلی کې د نو بار لګیا دي دا غي مثال نه ملاویږي څنګه چې 27 تاریخ لانګ مارچ اعلان اغه کړل دي اسلام آباد من بیچاره زړه مهنګای خلاف لانګ مارچ په کوم په 27 مارچ مته نو تاسو ماته دا وای چې بل کومه پارټي ده په دې صوبا کې اغه د خپل وای چې راغی د دې مهنګای خلاف دوام د پارس کړی صرف چې کوم د الیکشن راشي کا بلدیاتی یا قومي یا صوبای ابي راشي مته وټونه خدي غواړي ا چوټونه واخلې به کور ودی ا په عوام باندې دا ظلم کیږي په عوام باندې د مهنګای د لاسه چې کوم د کمرې چې کوم د ماتيږي دغه تاسو چا کړل بغیر د جماعت اسلام نه اچھا شاہ صاحب تاسو دی خبر نه هدان د زلګي چې ملک چې کوم دی ټیم بحران شکار دی هغه یو حل دی چې جمعیت العلماء اسلام چې دی هغه دی مطلب هغه ته د ملک حکومت ملاو شي جماعت العلماء اسلام یو داسې پارټي ده چې د جماعت العلماء اسلام یو با اصول او یو جمهوری پارټي ده جماعت العلماء اسلام تاریخ تاسو ګورای چې په 1970 کې چې کله ملک مات شو 71 کې حضرت مولانا مفتی محمود صاحب د ملک په 73 آئین ورکړل اگر مولانا مفتی محمود صاحب د ملک په 73 آئین نه ورکړي نو نن دا باندې پاکستان چې مخکاری کې دا بوم نو دا غینه علاوه چې په پاکستان 73 آئین من خبره کو چې دا اسلامي آئین دی د دې اصلي د دې آئین د اصول د پاره مولانا مفتی محمود صاحب او جماعت العلماء اسلام د پاکستان په آئین په 73 آئین کې قادیانیان چې کوم دي غیر مسلم قرار کړل دي جماعت دا څومره غټه خبره ده د اسلام او د مسلمان د پاره چې موږ ځان ته مسلمانان وي الحمدلله بل خبره دا ده چې کله په ملک باندې چې کوم ده داسې وخت راغلی دی نو جمعیت چې کوم ده د ملک د بچاو د پاره او د امن د پاره جمعیت همیشه چې کوم ده د جمعیت مشرانو چې کوم ده کلندي کردار ادا کړی دی نو دې د پاره تاسو وګورئ چې په دې تیر شوي بلدیات انتخاباتو کې د دې پیله مرحله انتخابات چې کوم شوي دي په دې صوبه کې خیبر پختونخوا کې په دې کې د ټولو زیات لیډ چې کوم ده جماعت العلماء اسلام اغسته دی په 65 تحصیلونو کې 24 تحصیلونه صرف جماعت العلماء اسلام ګټل دي 18 پی ٹی آئی گٹل دی شپک چکم دے این پی گٹل دی او انشاءاللہ تعالی دے دوے میں مرحلے پا دے بلدیاتی الیکشن کے با جماعت جماعت علماء اسلام جیوائی با سرخورو کی گی انشاءاللہ ولی او راتلون کے حکومت انشاءاللہ تعالی پا صوبہ کے پا خیبر پختونخوا کے دا با دے جماعت علماء اسلام وی او انشاءاللہ تعالی دیر زر با چکم دے دا دے ظالمانانو نبا جماعت العلماء اسلام دغه قائدین با د ظالمانو عوام د باندې نجات ورکې ان شاء الله او ان شاء الله په دې صوبه کې په دې ملک کې به موږ ان شاء الله موږ تبدیلی راولو چینج راولو بل خصوص په ضلع تورغر کې به موږ چینج راولو تاسو ما دا وای تاسو خو 4 کال مطلب نازموم پاتې شوې الیکټیبلز یې ان پی له الیکټیبلز په کارونو تاسو الیکټیبلز مې بیا تاسو چې کوم سابق وزیر اعلی وه در هوتی سروم کافی تعلق ان پی کې تاسو دومره غټ نوم مو دا غن دا سرکټ شوې ده چې تاسو ته ټیکټ نه دی ملا شوې زکه دی ان پی ما ته څومره بد ده صرف دا تورغر نه پورا مونږ صوبې خبرو کو دی ان پی یو غن وای تاسو نو دا سوچ له دومره زر چې تاسو ته ټیکټ ملاونه شو او دې تاسو شاته تاسو سوګنې سوګ دې سب وای زه خو دا خبره کوم چې کم خلک سازشونه کوي یا دا سازشونه کې یا په داسې قسم منسوب بندو کې چې په هر پارټۍ یا په هر ګروپ کې چوي ناکامي د خلکو مقدر وي زو پدې دومره خبره کوم زه دا جماعت العلماء اسلام د تمام مشرانو د قائدینو د جمعیت تمام شکریا ادا کوم چې هغه مال ډیر غټي عزت را کړل او هغه ماته ډیر زیات غرا کړل په مفتی محمود مرکز په اسلام آباد په خبر کې او کم چې زما د شمولیت 15 فروری منه 2002 منه چې کم 2022 منه زما کم شمولیت او په هغه کې چې کم عزت هغه مال را کړل دی نو زه انتهایی چې کوم ده د مولانا عطا الرحمن صاحب او د جمعیت د صوبایي کابینې د تمام ادارو انتهایی شکریا ادا کوم او هغه ته خراج تحسین پیش کوم بل زه خاص کر کې مولانا فضل الرحمن صاحب
چې کم د سلورو کالو نه هغه دی د اپوزیشن کوي په دې ملک کې تاسو ته پته ده چې هغه په دې ملک کې د اپوزیشن واید یو اپوزیشن پارټي را چې د ظلم خلاف چې کم د आवाज چتای که اسمبلی کې دن نو چتای که بارو چتای هغه یو مولانا مولانا صاحب دی دای وجه ده چې زه متاثرم د جمعیت نه او جمعیت واحد یو پارټي دا چې هغه د ملک د بوران نه استلې شي جمعیت واحد یو پارټي دا چې جمعیت چې کم ده هغه د ملک چې کم ده هغه رول پلی کول شي چې هغه یو سیاسي پارټي بل نه شي دا کوله د ملک ته بچاو د پاره یا د ملک ته ترقای د پاره کوم تورغر کې تاسو د مطلب سیاست یو غټ کھلاړی ہے نو ان پی یو کې هم تاسو کله وینو دا تاسو یو کړی و ډیر محنت کړو نو تاسو جمعیت علما اسلام ترغلی نو هغه پارټي مضبوطه لپاره تاسو په ذهن کې څه څه پلانز دي ان شاء الله تعالی زما باقای جون چې ان شاء الله سو پر زما جون دی ان شاء الله د جمعیت مضبوطی د پاره جمعیت د مخ ته بوتلو د پاره په ضلع تورغر کې او په هزار ډیویژن کې به ان شاء الله زه خپل جانی مالی کردار به ادا کوم زه به هر قسم خپل هغه توانایي چې کوم دی هغه به بیروي کار راولم چې په کم کې چې کوم د جماعت علما اسلام جی وای په مخه ځي ان پی کې تاسو دومره وخت تیر کړی و دومره والا ټایم ورکړی و دومره والا ځان ورکړی و سیګیله زړه کې شته که نه دا د این پی د مشرانو د هغې ننم پرون مې هم قدر کوم نن هم قدر کوم او ما لپاره هغه هم قابل احترام دي خو چونکې چې اوس هغه زما پارټي نه ده زما پارټي چې کوم ده هغه جماعت علما اسلام جی یو ای ده آصف نیوز هر خبر سچی اور غیر جانبدار